إذا ما عمري خاوري ماشي لجنة كل شيء أشهر در مرازينا زمن دا قربة سما زعبي إذا ما عمري دا طول خاور لاندوينا دا زينة كل بس أخطر وي تيمي بسر مستاد فالي مور لاسونا إذا ما عمري لغرانشا مالا جامي راكلا بابا بدر مياما موري لطان ميغي لادا زدي يتيم قلمار وقت جڑا قوما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله نن ما يو پلاننگ کړی دی زب زم د خیره سا یو یتیم خانه ده زمونږ نه تقریبا لږ لري ده خو بیا هم تاسو ته به زه وخایو د بټخیلی په منځ کې یو ځای راځي هغې ته وایي الیډن الیډن ډیری هلته په زو د خیره سا هلته سا یتیمان بچی دي هغه هلته سبق وایي دا چې هغه د چا په زیر نگرانۍ کې دي هغه هم تاسو ته خایو. هر سړی غواړي چې زما بچی ښه تعلیم وکړي ښه تربیت وکړي نو دې به د هغوی هم خواهشي چې یا مونږ ښه سبق وایو ښه تربیت هم وشي. نو د هغوی چې کوم مشر دی فاروقي صاحب الله دې ولا ژوند ورکړي او الله دې په ژوند کې برکت واچوي هغه هغه سیستم روان کړی دی او ماشاءالله د ډېر حد پورې چې کومه دی ډېر په ښه طریقې سره هغې بوت لو اوس هم مخکې کوشش کوي روان دی خو ځینې داسې څه ضروریات دي چې هغه نه پوره کېږي مطلب ډیلي د هغوی خرچه د هغوی روزمره زندگی کې خوراک څاک دا پوره کېده ډېر ډان کار دی که بالفرض زما دا ویډیو څوک ګوري نو په ډسکرپشن کې د هغوی نمبر دی رابطه ورسره وکړئ چا څه صدقې یا خیرات میرات څومره هم چې د هغوی څه وس کېږي هغه ورسره وکړئ. مونږ به ځو انشاءالله هلته به د هغوی سره ګپ شپ لګو او انټرټینمنټ به ورسره کوو واړه به خوشحاله وو. تاسو ته هم زه خواست کوم چې لاړ شئ او د دې وړو سره لږ ټایم تیر کړئ کم سے کم خوشحالی والا اور کہ چاہو جدا محسوس نہیں شی چیا ہے زموں گا یا یتیمانہ نیو یا زموں سوچتنا گپ شپ اور سرا والا گوئی ان پہ نیکسٹ ٹون کی ہوئی کامیاب شی اور اللہ وقت ددی فورا پورا ثواب چی کم دے فاروقی صاحب تا اور کی خو د خیره سا خپل سیټنګ تقریبا وګو اوس ان شاء الله د خیره سا روان شو ډایرک په زو د خیره سا یتیم خانی ته او چل ته سعود خیره سا غبن تاسو ته خایو منوال ته بوي ما چې مونږ زو تاسو ته مونږ دا یتیم خانه خایو تاسو باندې کې ما شومان وای نه او بیا تاسو د اغه مولای سپسا کوم چې دغه اډ دی نو دا وی څه تاسو منو او یاره کوشش دا وکړئ کنه چې تاسو ټول د دې څه تاون وکړي. سبق وائے بغلط خارے سے دیکھتے ہم آپ کو اللہ نے ڈکی لا بجزم سرا نور لکھن نا ما دا تپوس کو میں لکھن کیچرا کم کیتے وردی ابو سی رکھنا جی دا تا کم تپل دے کی گنا دزنی شتی دزنی نشتی دا کم وردی جی کسان ورس دا دا کم دی پلا وردی دے ٹول لگا کر پنی وردی دا سچ اگے اکثر بنانے ور لین ہاں جی دے اب ولا دا چکم نہیں ویلی راغل نہ ویلی جا وردی رو ہاں وردی ولا کو نیو سلاچ تے پک جگہ مے انسان کے پاو دے دو واړه دي اوس په دې ټیم کې ځینې نه کار نه کېږي نه زه دا دابې ما کوشش کوي چېرته کې پالتو ځای خراب نه کېږي څومره هم ټیم دې کاري سره تیر کوي نو چې ځین نه نو د پارټي سره تیر کوي ځان نه یو پستا او د کی ژوند روان کی مطلب که تاسو دې نه بار دوه ځای نو یا ورځ سره ټیکی کوي یا ورځ سره منډي ترلی وای یا به کاټې نه ټوله وای هیڅ بدل نه جوړ نه
کبدی جی کې یم چې کوم نور صحیح کنه نو سبا تاسو نه پاتې ما کو تاسو نه جوړی وی جوړی کې چې لیک تاسو کوم نور صحیح کنه نو قرآن سبق ویل کی نو کوشش کوي دې دې نه واته مو دې څومره ژوند دې دې کې بدی کې تیر کې کستا تاسو بار د زین دا نن سبا ماحول دې خراب شوی دې څوک قربانی اوس کې څوک قربانی بچ کې تاسو زین ګورم دا اته دې لکه ټیم کې راوي واپس را دی دې دې به شان دې کستا دې نشته نو د دې دونکو نه څه ځای مها دلته کې یو ولې د دې ورځې ګرانې فرض ده اکل راي دې نن دا مړ دې تر دې راي دې یو بل څه هغه ځون نه جوړي ځان نه پخ دا کار جوړو کوم څه نن ته چې د خپل ما دا پښتن دې بدی دارې کو څه کوم راو چې څه کوم راو سره دې ټول شي دا بارو ته څنګه مو چې دې ځای خوري دې دې راي نه و زیات تر مشما چې کوم دې په زور څه وو کې بیا څه بار موریانو سره شي بار دګونو کې چې کوم دې دغه کیدا واپس چې کومه سره کومه دي خراب شي څوک په پوسو کې ګرځي څوک په سکه نو دسی باندې توي ها تر ځان نه وخت دلته کې بدی دي کې بچ کومه نه ځان نه غړ خلک جوړوي چې خلک هم صفات تو کې چې بدی دي ګونو کې دوی او زمرا کاستا خالص باندې جوړ شو دي او سازان دي جوړ شو دي ډاکټران دي جوړ شو دي دسی بکوي ها او که څه مشکلات راځي نو غارې سره توای دلته کې سمه ټیم وشو ہاں سر یاد کر سر یاد کر لیں اچھا اخلاق کی تو ہر اچھے سے کا یہاں تے اللہ کمی جو نہ بولو بھائی وہاں پر والدین کا کمالو اس تک تو اندر او کا ادب کر اس تک تو ٹیچر تاسی عزت کا بھی کہیں تو انیمل جنو پر کا بھی کہیں تو یانگا چھوٹے پر شفقت کا تو سب کو دے او دے اگر کی نہیں کی کا اس سے چلے مخ کی بس جوڑے گی مدد کیا کہنا باقی سنی جی بہت روپئے لے وجب کی ویک دے کہ ماں تو بھائی تپوس کو ہو رہے سنی جی وہ بس روپئے دی جمع بھائی وہ ہے زبر مہندر اعظم چاپا پہ لگو ہاں پشا لیں سمرا ڈیر پشا لیں زخر لا چل تک ماشاء اللہ واڑا کو مرد ممی نے سڑی رڈا نے کی چلاڈ سی اللہ وہ کہنا بچل ہوئے جس ٹائم تیر کو نو ٹائم ہم تیر نو پتہ نہیں لگی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما كثيرا كثيرا امين يا رب العالمين الله لا كم من غير شرع من خدا تعالى وكم مقصد شرع غلي ده الله دل كلا غلي ده خدا استا محبوبين ولا غلي كي معنا من غلي خدا يا دي جو سمر شريع جاتي الله ده خلق غيب خزانه امين يا رب العالمين جل دي بقول كي سمر مشكلات خدا ده بعد خلق غيب خزانه امين يا رب العالمين جل دي اولاد كا اولاد دي خدا بعد خلوان الله ده جو دي كي مالي اولاد محتاجين محبت بچو ساتھ لے امين الله ده دين الاسلام والقران الله ده دين ده داس خلق في دي كي واسطه لتا امين ویڈیو کو تاسو وکتل کېدې شي ویڈیو تاسو خوښ شوی زما خو خپل ټول مینوالو ته درخواست یم چې څو دا ویڈیو کتلی راشي د دې وړو خال راشي د دې وړو حال والی او تاسو نو څومره کېږي د دې وړو سره ټایم تیر کړي زګه دا وړه چې کوم دي دا صرف د مینې وګړي مطلب چې دوله مینې ورکړل شي الله دې لپاره کې سب څه خو کې الله دې ولا بجون کې برکت واچي چې هغه دومره قصه اداره جوړ کړل مطلب چې ماشومان ته په کار سا ویلی بل دي حال دې چې څومره مسدي ماشومان ته باغ دي کې لا ویلی بل دي
نو زما چې سمره مینوال دي دا ویډیو ګوري زوات رزړه نیم چې راشي دي دې ویزیت وکي دا زه وای نه ډیر نږدې دي دومره لري نه دي لوکل ایریا کې دي بڑخیلی ترا شی بڑخیلی کی بیا الڈن ڈیرے ترا شی ڈیر نزدی دے دے دیزی سیر بم وکئی او خصوصاً نہ شی ددی یتیم خانی سیر وکئی زگہ بادی ماشومان کی ہر قسم صلاحیتوں موجود دی ماشاء اللہ کا داغی آوازوں نے دا سو واورے دا دا زمون شاید کی دے ستا خوش شوی زمون ویڈیو لائک کی شیئر کی سبسکرائب کی وسا کی دے نیکسٹ ٹائم پر ملے جلد